ګرانو کتونکو السلام علیکم. په ننني ویلاګ کې به موږ تاسو ته وایو چې د پاکستان د چې کوم افغان وګړي واپس ځي د هغوی چې کوم ستونزې دي د هغې په هکله خبرې اترې کوو. پاکستان یو ځلې بیا د افغان وګړو د ویشتو باندې ټینګار کړی دی او پولیسو پوځو او نورو ټولو ادارو ته یې ویلي دي چې تاسو زر تر زره چې څومره افغانان دي د دې خلاف کاروايي شروع کړئ. بېګا دلته کې په پېښور کې په پېښور صدر کې د کرفیو سما وه. مختلف سړکونه بند وو، روډونه بند وو او پوځو پولیسو او نور خلکو ډېر زیات وو. هغوی به که په موټر کې څوک تلو، که په موټرسایکل څوک تلو، که پیاده څوک تلو، نو هغوی به هغوی نه به تپوسونه کول او په هغې کې به چې کوم افغان وګړي نو هغه به یې په ګاډو تخېدولو او حوالاتونو ته به یې بوتلل. پته نه لګي چې څومره خلک یې نیسلی دی، خو دا بېګا دا عمل تر ډېر له وخته پورې جاري وو او په هغې باندې ډېر شي خلک یې نیسلي. د دې نه علاوه اوس د تورخم د اطلاع راغلې ده چې په تورخم کې کوم افغان وګړي افغانستان ته واپس ځي، د هغوی لپاره خو پوله کلاو ده، تورخم کلاو دی، خو هغې خلکو سره چې کوم بل زیاتۍ کېږي نو هغه دا دی چې د هغوی په ګاډو کې کوم سامان وي نو هغه ټول سامان یو د هغوی نه بیا قطع باسي، قطع کوي او بیا یې په بدل کوي. یو اطلاع دا دی یو مهاجر دی، یو خانقاه دی چې هغه د هریپور نه هغوی ګاډی ډک کړی دی او هغوی دي او په هغې ګاډي کې څو بورې سیمټ هغوی ځان لا کړي دي د خپل ضرورت مطابق په سامان کې. هغه ګرځي نو هغوی کوي چې دا ټول سامان هم راښکته کوي او د سیمټ بورې تاسو نشي. نو دا هلته کې هغه خلک چې کوم یو خو چې په لاره ځي نو ډېر مشکلاتو سره ډېرې غټې کرایهګانې بیا د هغوی د ګاډي دغه شان چې بیا خالي کېږي بیا ډکېږي په هغې وخت لګي هغوی بیا ځان د هغوی له کرایه بیا راغستلی کېږي. نو دا هلته کې یو مشکلات دی. بل طرف ته پاکستان یو اعلامیه جاري کړې ده چې د هغې تر مخه په کراچۍ کې د ملل متحدو چې کوم ګاډي دي چې په هغې کې دوایانې دي، په هغې کې خوراک سامان دي، په هغې کې نور څیزونه دي، نو هغه د هغوی د تلو اجازت یې ورکړی دی او په دې کې تورخم ته ویلي شوي دي چې تاسو انتظامات وکړئ، دا ګاډي د کراچۍ کې دي او دا به د کراچۍ نه به ځي او د تورخم د لارې به افغانستان ته ځي. تر اوسه پورې دا لا کولو شوي نه وي. بل طرف ته په اسلام آباد کې پرون د افغانستان لپاره خصوصي نماینده محمد صادق خان سره ویلي کېږي چې یو ملاقات شوی دی د پاکستان صنعتکارانو د تاجرانو او هغوی ته دا ویلي دي چې هغوی دا مطالبه کړې ده چې د پاکستان او د افغانستان کوم تجارت دی نو دا پابندي ختمه کړي، افغانستان سره تجارتي دوه طرفه تجارت چې کوم دی دا د پلو شي. نو په دې سلسله کې په حکومت باندې ډېر زیات پرشر دی ځکه چې دغه وفد کې چې کوم خلک دي نو هغوی دا وایي چې که د دې نه افغانستان ته څه نقصان رسي نو هغوی دا ده خو پاکستان ته ډېر نقصان دی. او بل یو افغان جرنالست هغه زموږ ملګری دی هغه نه ما پوښتنه وکړه سلیم یوسفزی چې دا څه کېږي نو هغه ما ته وایي چې دا کوم په نوټیو کې شوي دي یا په صدر کې کېږي یا په تورخم کې کېږي. نو هغوی چې د دې ټولو مقصد دا دی چې پاکستان زوروي چې طالبانو ته زور ورسي خو په طالبانو باندې هېڅ اثر نه کوي. طالبانو خو په هغې باندې که دوی خلکو ته هر څومره زور ورکړی شي هر څومره نقصان ورسي نو طالبان د دې نه بېخبر دي او نه په هغه اثر کوي. هغه وایي چې د دې نه هغه افغانان خفه کېږي چې کوم افغانانو دلته چې 40 کاله تېر کړي دي په خوشحالۍ تېر کړي دي اوس چې هغوی په اخري کې ځي او هغوی سره زور کېږي هغوی سره زیاتۍ کېږي نو دغه افغانان خفه کېږي. پکار دا ده چې پاکستان په دې خپلو پالیسیو باندې نه غونډه کې نظرثاني وکړي او دا بدل کړي. یو بل خبر دا دی چې په امریکا وایي چې په افغانستان کې ترهګري 2 ورځې زیاتېږي او دوی دا وایي چې د عرب ملکونو نه په 3,000 نه زیات ترهګر نور هم راغلي دي او یو دا اطلاع یې ورکړې ده چې د اسامه بن لادن زوی چې کوم دی حمزه بن لادن دا په افغانستان کې شته او دی فعال دی او دا هلته کې اکټیویټي شروع کړي دي. د دې تر مخه هغوی دا وایي چې په افغانستان نه نړیوال امن ته خطر دی. امریکې یو دا کوشش شروع کړی دی. پکار دا دی چې طالبان په خپله باندې هم دا ترهګري ختمه کړي چې موږ په افغانستان کې چې موږ وینو جنګ ختم نه دی، په افغانستان کې د یو نوي جنګ پیل کېږي او دا به ډېر خطرناک وي. ګرانو کتونکو موږ سره اوسئ.